بسم الله الرحمن الرحیم په دې ټیم کې زه د کاکا سره اتبار سره ولاړ یم د غوسم د گیس پولیس سره خبرې کول غواړم کاکا زمو د تختبان د مسلې 14 15 کال نه روانه ده خو چې کله خبر ابتتال راشي منزور راشي خبر بیا ودرېږي دغه شان به یو څو ورځې مونږ چې کومي منډي شروع کړې وي هغه بالکل خبره فاینل شو خو چې کله ابتتال را بیا ودرې ده آی تاسو گیس پولیس سره ویل غواړم د گیس په باره کې مونږ دا وینا کو کنه چې مونږ د هی پارټي سره هم تعلق نرو مونږ دا غسې سره د سړي بوټ ورکو چې کم سړی چې دی نه هغه مونږ ګیس راویستو او مونږ ته یې ولګو بس هغه سړی چې دی نه د هغه زمونږ وټ او د ټول کلي دی بوټو دا په دغې کاکا ایا ستاسو امید شته چې تختبند به ګیس راشي نو امید خو لرو ځکه چې دا چې نن افتتاح ده سبا ده او دا په کې دا هفته میاشت تېره شوه خو تر اوسه پورې لا دوی رانلو او چې دا افتتاح زموږ په کلي کې وشي نو دا به ښه ځکه چې زموږ د کلي مطالبه ده زموږ د کلي حق دی چې دا وشي دلته کې او دا کاکا دا وینا را چې کم یو کس مونږ لا ګیس راوستو کاغه هر یو پارټي مونږ به دغه سپورټ کوو او ټول نو غوړ خبر ودای چې زمونږ د مسل زمونږ کلی کې د دې فتاو شینه بډې رخه ډیر مهرباني کاکا السلام علیکم ولاړ درالی څنګه چې کاکا خبر وکړ د ګیس پولیس ته اوس ویل غواړي بس کاکا چې صحیح ویجو دغه مونږ د ټول په دغه باندې عمل لې او د دې په دغه کې خو خبر ټول کری مسله ده او بل دا چې دې خبرې خاصیم شوي دي د کټورو نصیب دی دیتانه خبره پاتې ده بلې کې د سو کسانو بګې دغه دي چې هغه په ګلاس ته چیرې د شیون شي نو په دغه خپل د خنور په مونږ په دغه باندې نه پوي کې چیرې هغه په کیسه مطلب ده خنا مونږ به تاسو سوال کو چیرې خو په دې کې چیرې د دې ګیس راشي زمونږ دی کړی ده او د ټولو په دې یوازې زمونږ نه ده زمونږ خو دغه میسج خورولو غنه چې اول مونږ لګې سوال ورته مونږ ګوټور کوم تاسو ویل غواړي نو اوټ خو زمونږ د مشرانو دغه ده چې هغه سوي بس پاغي باندې باندې نو مشران خو دالی ګرګن چې ګیس راشي بیا موږ ورته کوو ګیس نه زمو خو په دغه باندې عمل لچ بیا غو سوي نه خو مخ په لږی دي ابا کوو بیا پاغي باندې عمل زه ډیر مهربان دی برالي ډیر مننه